دا پیښور په المرکز اسلامي کې د خدمت فاونډیشن د سوري لاندې د 25 ځوانانو او پیغلو د ودونو دستوره سرته ورسېده چې پکې د پښتونخوا او فاټا مشرانو او علما کرامو نه علاوه د طالبانو د کمیټې رکن سینیټر پروفیسر ابراهیم او د جماعت اسلامي مرکزی مشر سراج الحق هم ګډون وکړ. علما او د سنت رسول په اهمیت رڼا واچول او ویل چې د غریبو ناداره بېوسه او یتیمانانو سره امداد کول او د هغوی د ودونو د زړه د اخلاصه په خپل خیرات انتظام کول ډېر لوی ثواب دی. د دغه 25 جوړو ودونو لپاره د واده تقریبا ټول د ضرورت سامانونه د الخدمت فاونډیشن له اړخه اخیستل شوي. انتظام کوونکو د 25 جوړو هلکانو جنکو د ودونو په حقله د ودونو او نورو انتظاماتو په حواله سره خیبر نیوز ته صدارنګ وي. دا 25 یتیم او نادار ماشومان جنکیانو ودونه دي او د دې لپاره خدمت چې د واده سو بنیادی ضرورتونه د یو جوړې لپاره کېدای شي سامان په صورت کې د جهیز صورت کې هغه ټول موږ ارینجمنت دغه ځکه کړی دی او داسې د دې هغې لپاره بیا د ولیمې د روټۍ بندوبست هم کړی دی. دا ټول چې دی هغه خلک دي چې کم بېوسه دي د چا بس نه رسي چې هغه خپل دغه چې دی لوڼه چې دی هغه رخصت کړي یا هلکان چې دی خپل نکاحونه وکړي. نو دې لپاره دا سلسله چې ده دا ډېر مخکې نه روانه ده. وقتاً فوقتاً الخدمت فاونډیشن دا پروګرامونه چې دی دا کوي او هغې سلسله دا یو کړي ده چې مونږ دې سلسله کې چې دی دا 25 ودونه چې دی د دې اهتمام کړی دی او مونږ دې لپاره د هر یو جوړې باندې 50,000 روپۍ چې دی هغه خرچه راغلې ده. جهیز نگران یم او زمونږ هر درې میاشتې پس کېږي او زه هر درې میاشتې پس 30 جنکو ته جهیز تیاروم او هر درې میاشتې پس زه ورکوم. هغه هم دا څنګه چې زبیده باجو وي چې دا ټول مستحق خلک چې کم دي مونږ هغو اول هغو وګورو چې دو واقعي مستحق دي د هغو معلومات پکو دغه دغه شان موږ ته درخواستونه راشي او موږ دا کار کوو. د یوې مشر زنانه د خپل لور د واده په حقله خیبر نیوز ته وې شکر دی چې دا مور او پلار په جون په خوشاله واده شي په دې ډیر خوشاله یو د اسلامي په طریقه شکر الحمدلله ادیمو ډیر خوشاله یو. د خدمت فاونډیشن لاړه خیبر نیوز ته ویل شو چې هر شپږ میاشتې او درې میاشتې پس په میرټ باندې دا ودونه کول شي چې کوم خلک نادار او غریبانان وي او بې وسه وي د هغه خلکو ودونو انتظامات د الخدمت فاونډیشن لاړه کول شي. دا پیښور په المرکز اسلامي کې د الخدمت فاونډیشن لاړه نه د 25 ځوانانو او پیغلو د ودونو دستورې په خیراتي توګه باندې سرته رسیدلې دي. دا یوازې نه دا چې یو عبادت دی بلکې یو خدمت هم دی. کیمرامین هاشم علی سرا، واجد ہوتی، خیبر نیوز، المرکز اسلامی، پیخوار.